ویلی اے زما جنکا اولادا عبادتو کر طول ایکی واللہ نشتے تاصل اتروک لائق دے اس قسم عبادت سواد اللہ نا ما لکم من الہ غیر لا الہ الا اللہ مسئلہ دے الہ دو خبر قوم تکی کنا عبد اللہ دویما ما لکم من الہ غیر بیا دلیل بی دلیل خورنا نو قوم سوئی یا صالح قد كنت فینا مرجوا قبل هذا اے صالح حویت پا منگا کی جو امید کرے شیمخ کرے دینا زمانتا تتنوا قد كنت فینا مرجوا ویت پا من کی غورا ویت پا من کی بہتر فاضلا خیرا نقدمك على جميعنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما ویت پا منگے کے تمک رشوینی تو غربی بہتر دو منگا ویت پا در قوم مخاو باسی در قوم لیڈریبا ہوکی در قوم مشریبا کئی نو چرانی پا دی خبر دی شروع کرا اتنہانا ان نعبد ما یعبد آباؤنا جنگ پا دی اے منکای تا منگا دے عبادت کولونا دارا چاچے عبادت کرو مشرانو دمنگا وَإِنَّنَا لَفِي شَكٍّ مِّمَّا تَدْعُونَا إِلَيْهِ مُرِيبٌ تجھے تنم بلے پجے خبر کی یقیناً منگڑے جات پشک کیوں چلا صحیح داو کہتا ترو سکان رہے والے اور داکتر آلے اتتنا منگا منکائی دو خبری سرگندی ہے ادھرے موصر لازم دا تو پیغمبر نہیں مطلب داو دا چی توائی میں تو پیغمبر نہیں مصالح پیغمبری ذکر کی یا قوم ارائیتم ان کنتو علی بینت من ربی و آتانی منہ رحمہ پیغمبری دا کردہ ازپو صاف دلیل بانی مسئلہ ہے و پتو سرگو پارندو کنا پوئی بانی نمجا مزغت دلیل نیدی دو خبری سرگندی ویدی ما لکم من اللہ دویم خبر اعبد اللہ درم خبرو صلی لازم دا چی دا سویم نو پیغمبر نقومی تو پیغمبر نہیں تو پیغمبر کولی دا مسئلہ بدیو عنوان باندے دی صورت کی رسوم ذکر کی دی صورت کی یوگور آیت نمبر 87 واتیا انتم دا مسئلہ ذکر کی دا قوم اعتراض پا دی خبر باندے شعیب علیہ السلام تو ہوئی شعیب قل قوم تا اللہ پیغمبر کرو ما قوم تم ددی آواز کرے دے آیت نمبر 4 کی وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ مدین تا ملے گلو قابل رو شعیب علیہ السلام بیان کو تاغامی شعیب ما جنکا اولادا اعبدوا اللہ طول قسمون دے عبادتو کئی ایکی واللہ ما لکم من الہ غیرو دویم خبر رالا اعبدوا اللہ دویم ما لکم من الہ غیرو الہ والنشت عبادت حق دے واللہ الہ آغا نو حق دا ہر قسم عبادت داغا نو قومی سوئی آیت نمبر 8 کی قالوا یا شعیب الصلاة تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد خلقت شعيبا ستادين تاتدا خونكي چپرید منگا آتو چه عبادت کو مشران منگا عبادت دے غیر کونو تو دے غیر مکوائی دیو اللہ حق دے معلوم کی تو ادا سے کرو ادا سے کرو معلوم کی بستا پا خونا چلی گی منگا پا کیتا گٹا کو کمے کو پتول کے ناپ کے تو ادا مکوائی الصلاة کا تامرو ان نعبد ما یعبد آباؤنا دو خبر شکنا یو اعبد اللہ وإذا تسينوي دائما ما لكم من إله غيره وإذا تسينوي آلهة نوشته سررين كي الله بالنمني الله بالنشته
او الہ ورشتے او دا پس مانا مہی چه دا مانا پاکشن لبا پتہ لگی دا دو خبری صورت ابراہیم کے اوپر تم قومون دا ذکر کئی پیغمبران بانی اعتراض کی قومونا نو پدی خبر باندی کئی وی تدیل راغلے چمونگ رخپل دین نمانا کی چلو مشران تعظیم کو پکم طریقہ غمون الہ یومن دیتا دا تیار نہیں یہ اعتراض پاندیاو بانی بیدا کو آیت نمبر 10 دیار لسمن سپارہ سورت ابراہیم در طول قومونو اجماعی مسئلہ نقل کرے قومون بداؤ قالو ان انتم الا بشر مثلنا ظلم وانی باندیانی پیغمبران میں دیما خبرہ پیغمبر پدی مسئلہ باندی تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين تاسو ارادہ لرائی نیتم دے کرے چھ منکے من عما كان يعبد آباؤنا دا تعظیم عبادت داغتنا چھ تعظیم عبادت کو مشران روان دیتم انتیار میں الہ صرف اللہ دے بل نشتے قومون وشتے عبادت دیو اللہ حق دے بل چانا وہ قومون وشتے زپدی مسئلہ اللہ را لے گلی نیتے پیغمبر کرے نہیں دری مسئلے اصولی و بنیادی مسئلہ حق دا اللہ کے جنگل مودا کے جنگل غوری چی الہ چوک دے کم ذات ترے لگی دا قومون جنگ بنیاد بہم معلوم شی پیغمبران صلی اور بیا بداؤں معلوم شی چه آیا دا مرض نشتے دنیا کی کنشتے دا بہم معلوم شی لا الہ الا اللہ وویمو اور پدی دا پاسا والا کر قوم صالح پشانتا کافی دا قوم دا حود علیہ السلام پشانتا مشرکانی اگر قوم نور غندین مشرکانی دا بولمو او بیا به محل دی دا قرآن پرانا باندے الہ پی جنو چه الہ سوک دے اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم الہ کم ذات تے الحی القیوم جندے چمر پن راضی القیوم ساتون کے دا عالم دا طول یاد صبرخ ساتون کے درم سپارہ دا قرآن لو آیت الکرسی الہ سوک دے نشتے سوک الہ سوادانا الحی القیوم دا درم سپارہ درم آیت الحی الجندے مرد پن راضی الہ باغتو کی چی جوندے او جوندے دے جندے بئی مربو پین رجی زوال الہ غزات تے یو دیم القیوم ساتون کے دا عالم طول یاد چاہیسی ساتون کے دے القائم بکل شئین یحفظه و یرزقو ساتون کے بئی دے الہ باغذاتی لا تأخذه سنة ولا نوم چه نرازی پاغبانی پرناو نخوب لگا بے پروائی پیون نرازی او دیر پیون نرازی الہ و آغا ذاتی الہ آغا ذات تے چه رمکو اسمانون مختار دے مالک دے الہ آغا ذات تے چه در طول مخلوق علم آغا سخدے یعلم ما بین آئیدیهم وما خلفهم قرآن جی رسول مخلوق چی سجن اللہ تمالم مخلوق چی نون اللہ کا معلومات ہو مخلوق چی شون اللہ کا معلومات شتے مخلوق چی ونشین اللہ کا معلومات شتے علم دا اللہ رب العالمین غیر محیط دا مخلوق علم محیط تے یوم صلی دا بدی اگلی دا شانتا لا یعودو حفظهما نسترے کہ اللہ ساتنا دا اسمان والا و رزمک والا الہ ذاتی
الا ذات العلی ډیر اوچت ذاتی العظیم ډیر لوی صفاتونه دا چې چا کیون هغه الہ دی اوس دا ګورو چې دا چا کې خلق منی کنه منی ابو بکر صدیق خطبه ویلا سیاو نقل کړی دا بخاری رحمه الله تعالی عمر سے تور وکړو په غصه جماعت کې ولاړ مخلوق ټول راغون شوی دی او که چاو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفات شوی ساتنه وتل نو دې موجنم کړی دا مینه تراغ بدمندی چې په ټول دنیا کې د الله نظام عملي کی د دې خبرې د وایلو څو بواعث څو اسباب وو عمر سے ابتدائی د دې څو خبرې بنیادو یو خدا چې عمر قرآن کې لستو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه لستو الله پیغمبر دې لګره دي یظهره علی الدین کلی پیغمبر بدین د الله هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق یظهره علی الدین پیغمبر الله لګره دي د دې لپاره تو دین بانی علی الہدا صحیح عقیدہ دین الحق قانون الہی عقیدہ بم صحیح عمل بم صحیح ان قرآن برات ملک نظامی دید پارے لے گرے دے اداب پٹول دین مغالب کری عمر قتل چی پٹول دین نہیں غالب شے صرف جزیرت العرب کی خدر جزیرت العرب نبار یہودیوں کی رنجان دی ایرانیان دی غط حکومتون دی خلق یونانیان خدا سی منظم حکومت نو نچوک دنو سورو سیارات تعظیم کی عقیدہ پلیتا اور عمل پلیت سحر و جادو سوک دور تعظیم کی عمل عقیدہ پلیتا سوک دو واسخ تعظیم کی عقیدہ و عمل دوار پلیت سوک بت پرستی عقیدہ و عمل دوار پلیت لکا چین ہندوستان در اوسرم بت پرستو نو پا تمام دین دا اللہ غالب شوئے ملے نو پیغمبر دی دنیا نسنگلار اور داوی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورثت بالسيف بين يدي الساعة حتى يعبد الله وحده زجن سره لګل شیم د قیامت نه وړاندې تر دې چې عبادت یو د الله وشي ان یقیدون د الله عمل د الله والا وشي دل را لګل مدار خیال کې داو چې دا ټول کار به پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په جندانه کې دا غږ سترګو د مخ په مخ کې کیږي هغه لا شی نه دا سنور څو خبرې عمر سے پروان دي دې خبرو کې تیزی چې راوستا نو دا موجوده زمانه غ سیاست راوستا پالیت سیاست پالیت جمهوریت د دین د نړولو روانولو سبب دی سیاسی ماحول ټول د نبی علیه الصلاۃ والسلام او د اصحابانو د لاس جوړو خو دې کې ډېر خلک نسلو چې دا هغو سره هغو کټه کړه سترګې کټه کړي زړی هغه شان ته پلیتوله نو چې کله د مقام دا ناغو بخنال خلینم خبر خطا دلا سکون رن خطا وما تخفی صدورهم اکبر قد بینا الآیات وخلل لگوئی ازلکی چکم پلیتی پرتیری اغڑی نلوئی دی زرطا پاکر موللاوی زرکی حدیر خبری پرتیری پلیتی ما تخفی صدورهم اکبر
چې نو قبل منده یو ببولو نو دیم بسرا دغه سره دغه منگزار تهجد گزار قائم اللیل صائم النهار ذاکر د جماعت په ګټونو کې ذکرونه کوونکي دغه کسان به د کور نه مرګري غل د بهارو دلال او بیتی به د کورو منافق دغه ته وکړي کلمه و ذکر کوي مونږ کوي روزه کوي اعمال ټول کوي په نیت کوي خو ځکه کې ځان دې پیږي نه پوهه دا غزان د وجه نه د خپلوم ناکاره خبرې شي اګه مقام بل د ناکاره مرګ نه دیو سره کې یو ځل سره مقام په جمهوریت کې شریکې دوه نو دیو سره دی کوم قومي د وخت د ورکولو هغه راځي دیو سره دی تسبیح پلاس کې سحر ما خام ذکروم کوي او چې د وخت راځي نو وټو ورکړي هغه ته تیار دی د ډالې وخراځي نو ډالوم کوي د جانډې لګول وخراځي نو جانډوم لګي دغه ته تیار دي دغه منافقان چې مدینه کې دنه وو نو دې خلکو مقدیا منده چې رسول علیه الصلاۃ والسلام د دنیا نه لاړ نو د فضا ګنده کولو لپاره مختلفي اعلامیې خورول شروع کړو چې پاگی کی اولوی خبر داوا لو کان نبیا لم یمت کده پیغمبر لے ندے با نمر مخکدی پیغمبران چی مردی نداغو دا فرق دے کنا مخکنو پس نور راتلا دا پس نور نشتے دیوی چی نور نشتے چی نور پس نشتے ندے با پاتی چی دے مرشو معلوم داوا چی دا پیغمبر ندے دین دا ابدین دے بیا خو یا بل پیغمبر پکار دے اور یا دے پیغمبر نے خطائی نہیں دین مخیوم دس اعلامیہ وہ پڑے کرے رسول السلام دوی وفات شو په مدینه کې ابراهیم او د پیغمبر السلام په غي کې ساوکوت د رسول السلام سترګونو موخم بيدي ایله خپاو مده ور الله په قومي وسمرسي ان بفراقك لمحزونون يا ابراهيم ستاپ زمونه په جدای موږ خپاو پر شان ابراهيم وسمرسي منافقان فرقوا لو كان نبيا لم يمت منه کله پیغمبر دې دې باندې مړ دا بیا دې په غي کې مړ شو دې تمامي سیاسي فضا ګنده کول د دې په دې یقین دې دزرا چې دې پیغمبر دی د زړه په دې کامل یقین دې چې پیغمبران دنیا نه چلي دې باندې شنه پاتې کیږي دیو باندې شنه پاتې کیږي بیا په دې یقین دی چې دا اولاد همیشه نه پاتې کیږي خدا سرسری خبره وکړي دا خلک په پروپاګاندا او په خبرونو دوکه کوي افواه کې خوري اوسم د دنیا دا ماحول دی یهودو هغه وخت دا حرب یهودو اداغو د بچول منافقان دخلي دي اوسم یهودو اداغو د بچو پیرنګانو د بوش دخلي دي حربي داغو چلی اوسم دا وته په خوای مشهور کړو امر ظاهري منډه امر ظاهري اوسم لګنده یو نیم کال نجات دی یو نیم کال مخکې وځلو چې امر ظاهري راهباو د عربو مجاهدین چې موږ د بلاس کو نه کار پاتې میدان د وخت کې شیطان دا خورا کړو کنه الا ان محمدا قد قتل محمد صلی الله علیه وسلم به شهید شو اصحابان ورخطا شو د څو کې دا مشوره کړو یو سامان مړ دی ژوندو کې نشو په مړو کې نو مړ ټول قاتل دي
د قبرونه راوخلي وخت چې د ذکر له ټیسټ لوي یقین یو شو چې موسی اسامه نشته دی کې دی نو کې شي او چاته وایي اسامه اصل باندې دا د خلکو د بدګمانه کولو لپاره نو عمر صلی الله اصل منشا یو ا دې دوه په دی ویلو باندې غصه او قار زیات شو لکه چاوي چې مړ نه به صاحب قلم کو صدیق رضی الله تعالی عنہ پدغه سار د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه په اجازه له وکړه د ابوبکر صدیق دوه کورونو یوه په مدینه کې چې داغي بارکه رسول الله سلام مرض الموت کیلو چې سبا یا بل د نبی علیہ السلام مری د دنیا نه وځي موږ اعلان وکړو جمعه تراوت اعلان وکړو سد عني كل خوخه الا خوخه ابي بکر دا ټول تقریبا کوي یو ځل دغه مخکې اعلان کړو ورونه باندې کوي د اصحابانو ډېر ورونه جمعه کوي چې جمعه ته ځي په اساره باندې نو بل طرف ته وي چې ورته خو طاقه تبړای عام طلعت لی جماعت تو غٹ ورد دے طرف تو ملک و تبکار کسب کم ندی و جنب وڑا کرتے پیش و تب بڑائی رسول اللہ السلام اول امر کرو مدینہ کی طول ورنا بند کری الا بابا علی بید ورد علی سیدنا ذکر دا علی کورتا دا چنی طرف تلار ما لار نه جوړیدا دا غور دې طرف ته رسول الله سلام او د علی شه ور د کورو د جماعت طرف ته داونو پکې بل داونو چې رسول الله صلوات والسلام وینو کې ډیر زیاته محبوب پیغمبر علیه السلام ته فاطمه رضی الله تعالی عنها هغه علی په کور کې چې دا وری چې دا رحمت راځي ورونه نور باندې به د علی ورنه د علی شه ور پاتې دیم امر وکړو مرتن یدی سد عني كل خوفا ارتم بړی چې جماعت ته ور لري دی نو دا پوره کوي الا خوفتا ابي بکر دې تم بړی کې ابو بکر صدیق نه چې کې باندې نو ورو باندې ورین بند کو کیرکن بند کرا دا خبره روایتونو کی چه متضاد راغلا زمین روایتونو کی ذکر کی اصحاب السنن الا خوفت علی الا باب علی علیمان وی الا خوفت علی روایت موجود درو دو کرده شیعگانو روافض جوړ کړی دی سند یې له مضبوط تړل دی نو محدثینو ته اشتباه شو نه نقل ابن جوزی وایي دا موضوع دی خپل موضوعات کې دا روایت موضوع دی ابن کثیر تفسیر سورۃ النساء کې وایي الا عابر السبیل دا روایت وایي درو چا جوړ کړل الله بابا علی ضروري جمعات کی په حالت د جنابت نه علی له تیرې درو نه بچاله چې لار بل نشي په هر چا له تیرې د بیا روادي په لارې به تیرېږي الله عبد السبیل او چې لار بل نه علی نه روانه نه بل پاول کی ما د تطبیق وجه ذکر کا اول کی د نور ورونو د علی یو ټول باندې د علی راپېږي روشتي ورڅکه چې ګرځي باندې کوي ټول باندې کوي دې کې ابو بکر دا ابو بکر صدیق کې پاتې شو احادیث کی علماء بیان کړل ولی کې ټول باندې کوي
ټول ظلمت کې دا بند دی یو چې به کوم نور دی ناره راکړی دی حکمت خلافت طرف ته خلافت بلا فصل کیونکه ورونه پورې کوي یو د دوه وربوي نو د جماعت او د خلافت ذمہواری د په غاړه ده نو ټول کو باندې تیاره ده دې د ابوبکر صدیق ذکر کوي نو زما په پلو باندې چې کومه تیاره راځي نو دغه تیاره په ټول راځي دې د ابوبکر صدیق نه په دغه باندې بڑا پریشانی تیاره راځي د خلافت مقام ده دې نور بلتو که خلیفہ شنو ظلمت بل دې خلیفہ کوي اشاره دې طرف ته هغه کو هغه طریقه باندې ابوبکر صدیق د دې مقام سره وو په دې وجه باندې چې کله نبی اسلام نه اجازه وغوښتله د ذکر تلاشم پیغمبر اسلام خشیو بالکل خو لاشم کوته تلو مرچ لګی دا چپ شو رسول الله سلام تاو خود د عائشہ صدیقہ په ځای کې وخت څنګه د سینې ته کیا کړو وته او چتا اللهم الرفيق الاعلى عائشہ وی اذن لا يختار نذكركم رسول الله سلام باندې چې پیغمبر الله د مرګ وخت اختیار ورکړي دلته خوشاله کنه زما څنګه راځي نو چې کله راوي اللهم الرفيق الاعلى نبی نے مخکې ویلو لا اله الا الله ان للموت سکرات اله بل نشته یو الله دی د مرګ سخت دی د مرګ سخت دی په ناراضي زوال کې په ناراضي هغه الهي هغه یو الله دی ورڅوک نشته زه د مرګ سخت سره مخیم وي په تنګي به اخوانا راتله دې سختای نه څنګه یو پراتی وي هغه کې به الله څخه کو او تنګي به راخو دې پسې څو وخت پس کې داوي اللهم الرفيق الاعلى عائشہ دې پوښتنه اذن لا اختارنا من سره دنیا کې پاتې کېدل نه وایي کو په دې نه پوښتنه جوړم کړم دي رسول الله والسلام ساوخد دا پوښتنه نو سره لکاته کې خبر خور شو ولومبه عمر او مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہما رانا عمر سے وکود خدا سے واسطاو چې د خپل نه سونه خاطر صحیح بالکل چپ لګامبوړه چې خلک وي بار تا وخت مغیرہ ابن شعبہ قوتو کې عائشہ صدیقہ وروي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شوه اولانې سره چې نبی علیہ السلام د وفات ویلي دي مغیرہ ابن شعبہ عمر سے خدا کا رب دې کنه چې د ساوت یې کنه دې معراج نه الله بیل دي روح له معراج بیل دي ناغه څنوي مغیرہ ابن شعبہ وی عمر کی بارو دا حالاتو ناغه اعلان وکړ رسول صدیق په سره لاړ چې کله تداوی چې نبی رسول الله وفات شوه نو ابوبکر صدیق وی ان قسم ظهري الله بلال ما تشوا اغم پدی پو چې د پیغمبر نه پس ذمہواری او فرائض د نبوت دا په ما باندې راغله ان قسم ظهري الله بلال ما تشوا روان شورای رسول الله سلام باندې صادر کو تسبین صادر کو خور کړل سنت ته قوم دادا چې کله صاحبږي نو بیا به پټ کی سپین صادر بتواچه پیغمبر اسلام ویلي دي سپین زړه کې ژوندولو غوړه دی ګرځوي وکفن فيها موتاكم امرون کو سپین زړه کې خخوي
پیدا کی نه پیدا کی سپین نه پیدا کی بیا خوارکی کی چې بیا مجبوری ده او چې دا غي نو کنایي نه دی او که زنانه ده چې ساو خود مسپین څادر ته خور کوي روزماری نشته مخ سرګان دی کتابي بواسطه پرتی با مخ سرګان کړی او تناسب ورونه بکوي اما چان کې نشړي مخ پټ کوي سنت طریقه هم دانا رسول الله سلام باندې څادر پروت سپین وہ کسی دیت صادر لڑکا خوالی کپتنگی بانی مخ باندی او اولی اعلان داو که طبتا حیا و میتا لن یجمع اللہ علیکا موتتین جواندیم خوشبوی اوی پس دمرنم خوشبوی یعنی وفات شئی ساکیوکی جی نو قدرتی طور بانی جایی او قسم سور درون بنزی دی منینا بدبلی نہیں دادا خپل تبعید جسد غفرین دی اغدرون اغزی پیغمبر علیہ السلام کی اغنو وطبتا حیا و میتا ویداو ویل لن یجمع اللہ علیکا موتتین اللہ پتا دو مرگن جمع کئی چی داون مری او بیا بسارا جی لکا عمر کی بیا بمری لن یجمع اللہ علیک چادر کی واچو جمعت تاوت انا رسلک یا عمر عمر دمشا عمر پا جذبو کی آوات لگنے کینا نوبا کی صدیق اللہ شروع کا خلق طول دتا متوجہ شو عمر پریخو عمر ان طرف تا سوچ کہ دی خلق بل طرف تاو کر دیسی چل لے ہم دی طرف توجہ کا صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو قرآن آیاتین اللہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولكن رسول اللہ وخاتم النبیین پیغمبران دنیا تیری افا ماتا قتلا انقلبتم على اعقابکم پخپل مرگ وفات سیا چاو وجل تاسو پشاگر گئی دا سنور آیتنا اور بیائی داوی من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت سوک چیز محمد عبادت کی صلی اللہ علیہ وسلم یقینا وفات شیرے چاچر اللہ عبادت کو فإن الله حي لا يموت اللہ جندے داسی جمر پی نرازی ادبانی مر راغلے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چه دا آیاتونه زمانه داسې نیو لکه چې راغلي نه اوس ګنې نازل شو اوس آیاتونه نازل شو خبره خلاص شو دا مثلا دې باندې نه کوله الحي القيوم پیغمبر علیه الصلاة والسلام حي نه دی قیوم نه دی الله دې ژوندی او همیشه دی ہمیشہ بھئی اور پیغمبر علیہ السلام جوندیو خود دنیا نلال سا علیین تنا او تنا دنیا کی پاتشوا جنگ یا دو گا پاس دنیا کی پاتلا الہ آغازات تے چپاغا زوال نرازی الہ آغازات تے چپاغا بانی مرگ نرازی الہ آغازات تے چاہتا دا مخلوق تنگوں کے حفاظت کے ان کی لیکن رضان حفاظت نشی کولے رضان نشی تنگولے بل بچے تنگی القیوم الہ آغازات تے چاہتا بانے غفلت نرازی نہ پرنا اور نہ خوب دا پہ نرازی سنا اول النوم چی دماغ بانے رطوبت زیاد شی سروال زیاد شی بلغنیت او غافل شي که خبره کوي مجھے پہ پوئیگی خود څنګه چې په پاک ویخه پی یا سکے نه پوئیگی اتا جواب ورکوي او دا دې چې سترګې بیا راغورځېږي د مریضو چتې بیا راغورځېږي خو په سود دی په خبره پوئیږي هوش کې داسې غفلت پرې نه راځي پوره خوب الہ
هغه ذاتي چې دا پیرازي هغه کې د خدای توب شان نشته. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې د جهادي سفر نه واپس شو بوجرو خیال داو چې دلته کې وموږ کو بیا ورځو او سبا خطو طلب وکړو نو آرام کول غواړي ستړي خوب براشي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې خوب برازي زموږ د شي منګري می لمن يطلعون الليل الصبح مغلب سحر توک ساتي سبا راوځي جمعه आवाज کوي بلال رضا دبسترونه تاوکړه دا خو چې پرې واته وجدوا مسق البرد لازم کې سوالي باندې خو چوره یې برخودو رسول الله صلی الله علیه وسلم بلال سے خپل اخت تکیا شو نور خاطر طرف ته مخ دی چې سبا کیږي نو با واستو نو څنګه چې تکیا شو نو دی وګورئ خیر سره مر راوخو اولانیه سره چې سترګې بیرته شو نبی علیہ السلام نو आवाज وکړو یې پاسه ده بلال ته تا چې زما توقع کوم بلال سے وہی اخذ نفسی الذي اخذ بنفسه زمانم کو آغا چا واغستا چستانی کو آغستا کنا تیو دکا زیوبو دکا رسول اللہ سلام تولو نیزائی دکتر شیطان اثار نیتنی یعنی نوزمون پاس بلا شیطانی اثار کنا مرگو درکی نوزو کو پیغمبر علیہ السلام دا پاتی شو پسون صحابو سردی در طول دنیا بزرگان در طول دنیا شہیدان دا طول راغون کی دیو صحابی مقام تنرسی پس برگئی کی پر ولایت کی پر خوالی کی پیغم مقام تنرسی دا طول دو پادشی چا سپتنشی سباو خود امر نرا الہ کیریشی شکتا الہ آغلی تپانا غفلت نرد دا مانا لا الہ الا ہو نشتے توک کی غفلت پی نرادی بیر اللہ نا لا الہ الا ہو نشتے توک کی دا حالات و طول خبری بیر اللہ نا نبی علیہ السلام تدا پتہ نوا چمون خود سمونو خود طول بودو پاتی کیگو چی دا پتہ ہوتا ہے کہ طول بودو پاتی کیگو دا بودو کیدا دا نو دا کیدا دا پتہ ہوتا ہے کہ بلال ویزو سوکے کم دا بلال بو مودی دے بو مودی کی بلال بے سوکے تا پرخو نہیں پرخو یا ویزو کی جو ایا بناستو کی سبا شیر مودی کرے ہوتا نشتے سوک کی پغیر مپیگی نشتے سوک کی سکن پس سکیگی اللہ ہو بیر اللہ نا دا پتہ نشتے غفلت پینا دی بیر اللہ نا چوک نشتے مخلوق حفاظت کی بیر اللہ نا چوک نشتے کولے نبی علیہ السلام اولیاتنا صحابان اقبل شاگردان خخ عالمان اولانه جماعت د رسول السلام زمانه کې د پاره د تبلیغ او دعوت ته قرآن د دې اولیاء او صحابه دي کسان راغله موږ جماعت پکار دي چې موږ ته قرآن خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اولیاء ته سره کولو امیر لوټا کو ویلا شي او په دې کې نو ساراو بدو دې کې تموال لګي دي څه کسان دی د مال ورا هغه ته کې دی هغه ته کې مسافت نه لري دا دې نو لري چې په ګډان د چمن کې د قرآن اشاعت وکړي اولنې جماعت تبلیغي خود تبلیغ د قرآن لپاره چې قرآن ورسوي دا اولنې جماعت نبی علیہ السلام کو اختی جماعتوں وہی لے گئے خلق کو دوکوں کرا اور شہیدان پر
واتو پسی بدیان شهیدانی کرد یو تن گوتی زندگی بچ شو اغای پا مکہ کی خرج کرد پیغمبر علیہ السلام تا الہ آغا ذات تے کہ اغت دراتین کی پتہ لگی رسول علیہ السلام تا دا پتہ نوا چیزو خپل شاگردان لیگم او سبا یا بل اور بدو طول شهیدان کی طول بے وجن خلق نبی لے گلے لو كنت اعلم الغیب لاستكثرت من الخير کبھی پیدے چسر روان دی سوا غیب سے دی ما بفائدے کی مکرے نسلو میرے گل رسول علیہ السلام تا خبر راگے یہ شاگردان دل شہیدان کرا پیغمبر علیہ السلام سا خپش خپا کینا اصحابان لوگ خپش نبی علیہ السلام تا پتا الہ آغازات تے چاہا پا غیب وانی پوئے گی پیغمبر پا غیب نہ پوئے گا چی پیغمبر نہ پوئے گی اولیاء بس پوئے گی چی اولیاء زندی نہ پوئے گی نوا بس پوئے گی نوا بولی چاہ الہ آغازات تے چی بے ظاہری اسباب ہوئی چی دین از بغداد پوئے ہوئی دا الہ کا دا الہ کا مشرکین دا دی وقت آواز کوان وغیر ہوئی سوات چغا و باسن و غبر واوری را مدد بشی یغوش یغوک نصر تا چغا و را مدد بشی دغت الہ ہوئی نیچی بیبن الہ نیشی بینا دانمون الہ تے اولی را مدد کی اور رسی ساتین کی دے ہوئی دبی علاقی و قطر دے دبا علاقہ باغتی گئی اچھا تو حکمنا رزیم در آغا پر ذریعبان رزیم خلاف پا عالم کی غوثانی اغو پر ذریعبان عالم تنگی دا چی سوک ہوئی چلو ازمان اوری را مدد کی گی را رسی خواجہ سے را مدد کی گی را رسی دا سنتنو اولیاء یا شہیدان دا را مدد کی گی را رسی دیو را علم منی علم غیب دیو را قدرت منی چی را رسی دیشی اللہ تا ویلی شی اللہ بانی کولی شی نو قدرت الامنی نو جدی سری جا عقیدی آدم اکیر ابو جہد ابو لحب دا عقیدی تفرق بارا اغوی ود را رسی حبل را رسی جہاد کی چل وقری اعلو حبل اور چرکری و اننا العزا ولا عزا لکم من شہید آبوی منو اتا شہید آبوی نمانی من عزا منو اتا سو عزا نمانی اغو دا عقیدہ او دا عقیدہ ہوتی او کلمی وین کی من گزارون دا ندداو دا آغا پرخ پس کرا ہے آغا کافر دا دوزخ خشاک دے او دا جنت تے قرار دے او جنتین و مال راکی دا آغا سرکم و دشمنی چاگلے نور کی اتا سرکم نصف شریطی دوئے یا نصف الہی جلال بندر کی دا پرزول پدیو کیا وہ الہ کا مطلب پوئی دو نو برشتے لا الہ دیو جمعی دو دی الہ کو مانا نہیں پوکڑی چا نچنی دی پوکڑی داوی بل کدیبوں میں مسلمانی الہ بالمنی الہ آغازات تے چه فیضا و نقصان کی داغا دخل لے داغا اختیار دے سورة الانام گوئے آیت دوئے سخت راضی پریشانی راضی داغا پہ اختیار باندھی بری کولی داغا پہ اختیار کی مصیبت کی جو آواز کئی رامدت سارا پہنے کے شوتا ہوئی آغا ذات الہ دے او آغا ذات الہ چی روزی ورکی داغا روزی تاجت مشترے آیت نمبر 14 سورة الانعام جرنسم له ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم قل أغير الله يتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين ان سواد اللہ نا اعلان کوا
ونسن توق وليا زموار دا فائده و دا نقصان دے بھی زموار دے وکدا ساروے دا دی مرضنا زیان شو تاوان شو زموار خواجہ عظیم مصری دے زموار دا خوان سیب دے زموار بطی خیل بابا دے اللہ زموار دے اگو تدری پتہ نشتی تیسنگا زموار کہ لا تتخذو من دون وکیلا لا الہ الا اللہ لا وکیل الا اللہ زموار دا فائدے و دا نقصان دا بچکول و دا وجد سوا دا اللہ نا بلتوک نشتے دے سنتوا بلتوک زموار دے کلمہ ہوئی لا الہ الا اللہ ہوئی زموار بلبل دا فائدے و دا نقصان وقدار بلتوک گن واقدار بلتوک منی وهو يطعم ولا يطعم ادا علیک رضی اور پیار چانا خلق رضی رشور کولے رزاق اللہ دے رازق اللہ دے رضی رسان بلو مانی چدن لاشم مال را کئی آواز توکم مال برا کی شکرانے ورکم مال برا کی گوڑی رضی برا کی دی زیارت کی وزر ناسم